د انعکاس میډیا ګرانو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه. هیله ده رګ روغ او د ژوند پر چارو به برلاسي یاست. د مین کډوال د ناول وروستۍ خوندوره په زړه پورې او جالبه برخه ده. هیله ده تر پایه یې راسره واورئ. لا د غالب خبره نه وه خلاصه چې د درزه غږ شو. د هوایي ډګر د قصبې خوا دروازې نه تور لوګي پورته شول. چیغې شوې، د لویو او وړو وسلو ډزې شوې. نور څه معلوم نه شول ځکه دوی دننه ول. ګړی وروسته یوه لویه الوتکه راغله، ټول په قطار ور روان وه. له تلونکو کسانو ډکه شوه. د الوتکې شاتنۍ دروازه هم بنده شوه. الوتکه کې له حده زیات کسان سپاره وه. غالب د الوتکې په وروستۍ برخه کې پلتۍ وهلې وه. ناستو مخامخ ورته یو ماشوم هم ناست و. شاته یې د کتابونو کڅوړه اچولې وه، شین رنګ یې و. په کڅوړه په تور خط په انګریزي یې لیکلې وه یونیسف. غالب د ماشوم په اوږه لاس کېښود. ماشوم مخ ور واړولو. غالب وویل، مور او پلار دې چیرته؟ ماشوم په خواشینۍ وویل، پلار خو مې نشته. ولې؟ په ملي اردو کې و، نو چیرته دی؟ مړی او ژوندی نه و معلوم. وروستی ځل هلمند ته د دندې لپاره تللی و. بیا یې خبر راغی چې په چاودنه کې شهید شوی. غالب شیبه چوپ شو. بیا یې وویل، نو مور دې چیرته ده؟ د ماشوم سترګې له اوښکو ډکې وې. شیبه وروسته یې وویل چې د پلار. اوښکې یې پاکې کړې. بیا یې وویل چې د پلار له مرګ خبر شو. زما مور یې زما کاکا ته نکاح کړه. ماشوم بیا غلی شو. غالب وویل، بیا څه وشول؟ لا میاشت نه وه تېره. کاکا مې ویل چې زما بل څوک خوښ دی، زه بل واده کوم. بیا مې د مور کورنۍ، موږ او مور مې له ځان سره بوتلو. ویل یې چې په بدو کې مو نه ده درکړې، چې تاسو داسې کارونه کوئ. څو ورځې تېرې شوې. بابا مې زه او یو کوچنی خور مې له کوره راوباسلو چې تاسو نشم ساتلی. اوس مې عمه سره اوسېږو. د غالب سترګو کې اوښکې ډنډ شوې. شیبه وروسته یې د ماشوم د تسلۍ په پاره وویل، زه خیر، ته دې همداسې تعلیم کوه، سبق دې وایه. غالب له ځان سره وویل، نه به ترې پوښتم چې ولې ځې، ځکه هېڅوک د تګ دلیل نه لري. ماشوم وویل، زه سبق نه وایم. د کتابونو کڅوړه یې راواخیسته. ځای ځای تور داغونه پرې خلاصه یې کړه. له منځه یې د بوټونو رنګ او برس راواخیستل. موسک شو. ویل، بوټونه دې درته رنګ کړم. غالب هېڅ ونه ویل. سترګې یې ډکې وې. اوښکې یې پاکې کړې. سفر جاري و. د غالب کشري ورور بل خوا ناستو. موبایل یې راوویست. غوښتل یې عکس واخلي. د غالب ورته پام شو. د سترګو په اشاره یې غوښتل ووایي چې موبایل بند کړه. څو د هغې ورته پام کېدو. د امریکایي ځواکونو د یو سرتېري ورته پام شو. نږدې ورغی. موبایل یې ترې واخیست. په انګلیسي ورته وویل، موږ مه مجبوروئ چې له زور کار واخلو. څو ځل مو درته ویل چې په الوتکه کې د موبایل کارونه منع ده، په خبره نه پوهیږئ. د غالب شاوخوا ناستو کسانو خبرې کولې. غالب ورته غوږ و.
یو ځوان بل ته ویل هغه د پابجي الوتکه دې لیدلې؟ هو لیدلې مې ده. دا الوتکه کټ مټ هماغه ده چې ښکته شو ویې ګوره. د ځوان څنګ ته په مورپوخ پلار ناست ویې ویل ټولو ځوانانو همدا کارونه کول ځکه نن په دې حال یو. سړی غلی شو. شېبه وروسته یې ویل خدای پوهیږي څه به کېږي. اوږد سفر پای ته په رسېدو و. الوتکه کېناسته. څو شېبې وروسته د الوتکې په پای کې لویه دروازه خلاصه شوه. ټول په کتاره له الوتکې ووتل. یو بس ډوله موټر راغی. غالب شاوخوا کتل. د بس چلوونکي په شمول په هوایي ډګر کې ټول تورو پوستي کسان وو. غالب له ځان سره وویل دا کوم ځای دی؟ شېبه وروسته یې له یو امریکایي سرتېري وپوښتل دا کوم ځای دی؟ امریکایي سرتېري د اوبو پایپ په خوله کې نیولی و. غالب ته یې وکتل. د اوبو پایپ یې بیرته شاته واچولو. په انګریزي یې وویل کامپواله د یوګانډا پلازمینه. ډېری کسان د دې خبرې په اورېدو نور هم ناهیلي شول، خو ټول زړه نازړه بس ته پورته شول. بس حرکت وکړ. ګړی وروسته مخامخ لوړ دیوالونه تر سترګو کېدل. د تورې دروازې نږدې د امریکایي سرتېرو یوه پوسته وه. بس ودرېد. د نورو سرتېرو له همغږۍ وروسته بس بیرته حرکت وکړ. لویه دروازه پرانیستل شوه. د کامپ په منځ کې ځای ځای خیمې او یوه لویه ودانۍ ښکارېده. بس ودرېد. ټولو ته یې وویل شول چې له بس ښکته شئ. څو شېبې وروسته ټول له بس ښکته شول. ټول یې مخامخ لویې ودانۍ ته بیول. د ودانۍ دروازې سره یې ټولو ته وویل چې تم شي. یو یو کس په نوبت د ننه تللو وخت تېرېده. څو شېبې وروسته د غالب نوبت راورسېد. مخکې ورغی. په څوکۍ ناست کس وویل نوم دې څه دی؟ غالب. سړي برګ برګ ور وکتل. په یو کاغذ یې نوم ولیکلو او په یو لاسبند یې سریلیخ کړ. غالب ته یې ورکړ. ویې ویل دا دې په لاس کې واچوه. غالب بند په لاس کړ. سړي سرتېرو ته ویل 4/5 شمېرې خونې ته یې بوځئ. غالب د واره ویل خو زما سره زما د کورنۍ غړي هم دي، هغه به څنګه شي؟ سړي په توند لهجه ویل دا افغانستان نه دی، هر څوک به خپل ځواب وایي. غالب یې شاته د مور خواته خواشینی نظر وکړ. سړي بیا وویل دی خونې ته بوځئ. غالب سرتېرو ته لارښوونه وکړه او خونې ته یې بوتلو. دروازه یې پرانیسته. په خونه کې یو کټ ایښی و. شاوخوا یې وکتل. له ځان سره یې وویل زندان دی. خپل بیک یې په کټ کې کېښود. څنګ ته کېناست. له جیب یې موبایل راوویست. د افغانستان سیم کارتونه بند وه. د موبایل وای فای چالانه کړ مګر وای فای نه وه. خواشینی شو. موبایل یې بیرته د کټ په څنډه کېښود. پرېوت. ستړی و. سترګې یې پټې شوې. ورځ له سلو ماتو هیلو او خفګان سره سبا شوه. غالب سترګې پرانیستې. د خونې له کوچنۍ کړکۍ د لمر رڼا د کټ په لنګه پرته وه. د ودانۍ له لاندې شور ماشور تر غوږ کېدو. غالب ورو په کټ کې کېناست. د ګوتو ټکونه یې وباسل. سوړ اسویلی یې وویست. له کټ پورته شو. د خونې کوچنۍ کړکۍ ته نږدې ودرېد. د لاندې ځوانان ښکارېدل چې والي کولو. غالب له خونې ووت. د ودانۍ دننه ایله یو سرتېري وپوښتل آیا موږ ته د باندې تګ اجازه شته؟ هو، خو له کمپ څخه د باندې نه، د کمپ دننه اجازه شته. غالب خوښ شو. له سرتېرو یې مننه وکړه او مخکې ولاړ. لومړی پوړ کې په څوکۍ کېناست. هوګۍ چا لاس کېښود. شاته یې وکتل. مشر ورور یې و. غالب موسکی شو. څنګ ته یې ځای پرېښود. ویې ویل راځه لالا دلته کښېنه.
ورور یې کېناست، د غالب له اوږو لاس چاپېر کړ، وویل خفه یې؟ غالب څه ونه ویل. ورور یې بیا وویل زه ښه پوهېږم ستا زړه نه کېدو چې وطن پرېږدې، خو اړ و او بل ستا کوژدنه هم اوس هلته نه وه. غالب چوپ شو. شېبه وروسته یې وویل موږ باید داسې نه وای کړی. وطن ته موږ مور وایو او مور مو په سخته کې یوازې پرېښوده. څه وایي؟ موږ به خدای د هغې مور په حق کې وبخي. له شېبې چوپتیا وروسته یې بیا وویل موږ افغانان چې په هر حالت کې یو مسؤل هم موږ خپله یو. ورور یې د ویلو لپاره څه نه درلودل. په موسکۍ لهجې ویل ځه لږ د باندې ولاړ شه چې هډوکي دې ګرم شي. د پردي ښار سیوری هم انسان سوځوي. ورور یې ولاړ. غالب څو شېبې ناست و او بیرته خپلې خونې ته لاړ. په کټ کې پریوت. موبایل یې راواخیست. د ګلابو عکس یې کتلو. له ځان سره یې ویل ته به څنګه وې؟ زما او ستا مینه هم تر لیلا او مجنون کمه نه وه. په هر قدم کې نوې ستونزې. د انتظار شپې او ورځې تېرېدې. یوه اونۍ وروسته مازدیګر کېدونکی و. غالب سر یې ښه و چې د خونې دروازه ټک ټک شوه. یو غږ شو ځان تیار کړئ ستاسو د تللو وخت دی. غالب ژر له خپله ځایه پورته شو او بیک یې شاته واچولو. له ځان سره یې وویل دا یوه اونۍ تیار ناست یو. له یوګنډا نه تر قطر، له قطر نه د امریکا د ویرجینیا کمپ پورې تګ 3 اونۍ وخت ونیولو. ګلابو او غالب د امریکا ویرجینیا کمپ کې یو ځای شول. د ورور غوښتنه وه چې د همدې افغان کډوالو په شتون کې به د دوی نکاح وتړي او هغسې وشول. که څه هم خاوره پردی وه خو خلک خپل وه. د غالب او ګلابو واده د بېلابېلو اقوامو په شتون کې د کډوالو په کمپ کې وشو. خو دا واده له وطني ودونو ډېر رنګین و ځکه د هر قوم او هر رنګ افغان کورنیو شتون درلود. په رنګینو مراسمو ګلابو د غالب میرمنه شوه. کوچنی سټیج جوړ و. له نکاح وروسته غالب سټیج ته پورته شو. یې ویل له تاسو ټولو مننه. که څه هم په خپل وطن کې مې واده ونه شو کړی خو ما هسې ویل چې بخت مې کوټه دی. نه، بخت مې بیدار دی ځکه خو یې تاسو سره مخ کړم. موږ په مینه واده وکړ. د مینې په دې دوره کې له ډېرو ستونزو سره مخ شوي یو. خو ژوند په ستونزو ژوند دی. که ستونزې نه وای ژوند بې معنا دی. ما هم تل ستونزو ته غېږه ورکړه خو مینه مې پرې نه ښوده. زما ملګري شوکت به ویل چې مینه کې د پای ټکی نشته، یوازې کامې دي کامې. غالب له شېبې چوپتیا وروسته وویل خو خواشینی یم چې تر ټولو ښه ملګری مې شوکت په دې مراسمو کې نشته. د خلکو د ګڼه ګوڼې له منځه غږ شو غالبه زه دلته یم. ګران اورېدونکو دا و د مین کډوال د ناول پای. هیله ده د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي. تر بیا او یو بل په زړه پورې ناول تاسې په پاک او مهربان رب سپارم.